السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ مرګرو څنګه ښي امید ساتم الله تعالی به روغ جوړ ساتي الله دې امن راولي کوم څو ورځې ما مخکې یو پوسټ کړی ورونو هغه پوسټو دا ټریپل آی لوګو چې کوم نه دی په باره کې ما دا کړ چې د ټریپل آی لوګو د دې په مرسته کولی شي چې ښایسته لوګو په اسانه جوړ کړي او فریلانسینګ کې ترې پیسې وګټو که چاته ضرورت وي ما سره شته وطندارانو لپاره فری دی دلته ډېر ملګرو ایمیل کړی دی زه چې یو ته ایمیل کوم نو دا به ډېر ټایم لګي داسې کومه چې دې کمنټ آف کومه او دلته دا لینک پیسټ کومه دې لینک نه به تاسو ډاونلوډ کړئ او یو د دې طریقه څنګه ده چې تاسو کولی شئ چې استعمال کړئ دا طریقه راته زه اوس ښیم ډېر اسانه ده اول به داسې وکړئ چې دا به ډاونلوډ کړئ ډاونلوډ ما سره کمپیوټر باندې داسې ډاونلوډ کېږي تاسو سره موبایل وي نو هغې باندې به یا بل قسم ډاونلوډ کېږي بس ډاونلوډ یې کړئ کمپیوټر کې دا انسټالیږي دا بل کې کار نه کوي اوس ډاونلوډېږي دا دی تقریبا ټول فایل 8 MB فایل دی دومره غټ فایل نه دی خو کار ډېر زبردست کړی ډېر بهترین دغه دی دا تاسو کولی شئ دې مرسته سره فریلانسینګ وکړئ یا څه بل څه وکړئ او پیسې پرې وګټئ دا ګوره ایکسټریکټ به کړي دلته په وینرال په مدد سره ډاونلوډ سیټ اپ به کړي سیټ اپ کلیک نیکسټ I accept next or finish launch دا لانچ وګوره دا اوس مختلف ډیزاینونه دي چې تاسو کولی شئ چې ډایرکټ یو خوښ کړئ پکې او هغه باندې کار وکړئ مطلب او دا وګوره دلته مختلف ډیزاینونه دي چې تاسو بزنس تیمز لپاره بزنس ابسټرکټ مطلب چې دې شیزونو لپاره ته استعمالي انټرټینمنټ والا دي یا انټرټینمنټ لپاره کې تاسو یو لوګو جوړوئ نو دا یو ډیزاینونه درته درکړي دي دا ګورئ دا کارټون سټایل دی دا لیټر بیس دی دا امبیز سټایلز دي دا السټریټیو دي څومره راځي که ډېر شی ډیزاینونه دي اوس تاسو خپله خوښوئ نو مطلب زه پکې یو خوښ کړم مطلب زما خوښ شو پکې ما پکې اوس دا ډیزاین خوښ کړو ډیزاین ډېر مزېدار ډیزاینونه دي دا ډیزاین اوس ما خوښ کړو دا ډیزاین بس زه د څه لپاره جوړوم زما یو یوټیوب چینل دی اوس مې څنګه کولی شو how we can do دا د یوټیوب چینل دی زه د دې لپاره اوس لوګو جوړوم صحیح شو دا ټکس به زه کافي کړم دلته نه ټکس مې دلته نه کاپي کړو سره نوټ پیډ کې سیف کړم how we can do څنګه کولی شو ښه دلته راشم اوس دلته ګوره how we can do نو انګلیش کې زه وکړم how we can do دا ګوره مجسټیک دا یو ټکس دی صحیح شو how we can do صحیح شو دا شو دا خوا دې خوا بوتلی شم دې کې چې کوم دی یو ایسه چې دا خوا دې خوا بوتلی شم زه دې کې د هر یو ایسه چې کوم دی بره دا لاندې دا هر یو ایسه خوا دې خوا بوتلی شم خپل دغه مطابق یې جوړوی شم ښه زه دا راولم څنګه کولی شو چې دا سلیکټ کړو سره دی زما دا دی دلته اوس دلته ما پرېوستو دا وایي چې دلته کنټرول آل وي څنګه کولی شو پښتو نه سپورټ کوي ښه نو انګلیش کې تاسو وکتل how we can do زه دا کنټرول زی باندې ځم واپس how we can do شو او دا چې کوم دی مې لپاره به زه وکړم کمپنی سلوګان دی دا به شي زما learn دا به شي tech information پشتو یا پشتو صحیح شو دا د ما انفارمیشن نو دلته ګورئ دا مې ولیکو زه لږ زوم کړم دلته د دې سکیل ته تاسو ته سکیل باندې دغه تاسو زیاتوئ تاسو وایو چې دا لږ غټ ریکورډ دی دا ګوره
یې سره غټېږي څومره چې غټې څومره ورکوټی کې هر یو حصه صرف دا حصه نه دلته نه ونیسه لږ برابر یې کوه ته دا ځای شو دې باندې دا وګوره روټیټ کېږي هم مطلب روټیټ داسې صحیح شو دې سره ورسره دې سره دا روټیټ والا ختم کو دا صفر ته راولو صفر شو دا فلپ هاریزونټل مطلب تاسو کوم دی دا لږ غټ کم دا به وکړم دا فلپ هاریزونټل مطلب ګوره اوس دا یو حصه ده دا د دې خوا مخ دی اوس چې زه وایم چې دې خوا شي دا ګوره دې خوا ته شو ښکاري درته دا فلپ هاریزونټل دی دا به هم صفر ته راولم چې دغې ختم شي داسې فلپ ورټیکل چې کوم دی مطلب داسې کول دا ګوره فلپ ورټیکل شو ښکاري درته نو به داسې وکړم دا وایي داسې صحیح شو نو به دا ډیزاین کې لږ غوندې بدلون راولم چې تاسو هم پرې پوه شئ او زما ډیزاین هم لږ ښه شي دا شو او دا چې دی سپورټیو دغه دی دا به هم وکړم دا ما سلیکټ کوس دا فلپ داسې شو دا صفر کا او دا داسې دا اوس صحیح شو دا دی دې سره به زه داسې کار وکړم چې دا به داسې کړم زما ډیزاین لږ بدل شو ښکاري درته زه کولی شم د دې رنګونه هم بدل کړم اوس دا دی دې رنګ ګوره زیړ کومه ښکاري درته شین شو دا ګوره نیله شو سور شو رنګونه هم له زه بدلوی شم دلته دا دوه رنګونه شو ګوره ډبل دوه رنګونه ورغی یو دا رنګ ورغی یو دا رنګ څنګه چې دلته وو او شانې دا رنګ دی دا رنګ دی دا رنګ دی داسې ډېر رنګونه یې دي قسم په قسم رنګونه دي دا شو رنګ دا رنګ دی وکې دا رنګ دی وکې دا رنګ دی وکې دا رنګ دی رنګونه پکې ډېر دي مخکې راځئ ښایسته رنګونه دا ټول رنګونه دي پکې نو زه داسې کوم چې دا واپس کنټرول زی باندې خپل چې کوم بلیک کلر و هغه والا ورکوم یا ډایرکټ دلته نوم سلیکټ کوی شو دا والا ښایسته کلر دی دا به خوند کوي دا صحیح دی دا کلر صحیح شو دا هم تاسو بدلوئ دا ټول رنګونه تاسو بدلوئ زه کوم چې دا بدل کړم how we can do دا ښایسته کلر ورته میلاو شو دې سره مونږ چې دا کلر چینجینګ شو دا هیو سیچوریشنز او لایټنس دا هم دی نو مونږ بدلوی شو دا ګوره ښکاري درته دا سره هم بدلوی شو به داسې وکړم چې کنټرول زی باندې به صفر ته لاړ شي صحیح شو دا مې دلته راوستو او یو مې دا راوستو او یو مې دا راوستو دا دوه شو اوس ګوره بل رنګ ورکو دا درته ښکاري دا چې دی دا بره دی دا پې لاندې دی اوس مونږ څنګه کوی شو چې دا بره کو دا لاندې کو اوس دا مې سلیکټ کو دلته راغلم برینګ ټو کلوزر مطلب نږدې راوله برینګ ټو فرنټ مخکې راوله برینګ ټو بیک او فاردر دی اوس ګوره برینګ ټو کلوزر مطلب خواله یې راوله صحیح شو ښکاري درته دا پې د بره راغی خواله دواړه اوس دي اوس ګوره برینګ ټو فرنټ باندې ما راوستو سینډ فاردر دا سینډ فاردر راغی صحیح شو اوس ګوره سینډ ټو بیک دا زه بیک ته بوځم شاته بوتم دا ګوره شاته لاړو او دا ګوره داسې بس کوی شو او دا ریموف کړم مطلب ختم کړم دا ګوره ډوپلیکیټ مطلب ډبل شو اوس واپس یې ریموف کړم صحیح شو دا دی اوس دې کې اوس سټیرونه فل شیپ مطلب چې دی تاسو څنګه فل کوئ دا کې شین دی صحیح شو دا کوم چې وایټ ترانسپیرنټ شي داسې شي داسې شي او دې کې اوس مختلف موږ رنګونه بدلوي شو دلته چې څنګه رنګ دغه کوئ بدلوئ هغه شانې چا پټ شاپ ویلې نو دا دلته نه هغه په دې ډېر ښه پوهېږي داسې مختلف سیډونه له تاسو کلر چینج کوی شي زه هماغه بریدم دا سکیل مطلب غټول رکوډي کول دلته هم کوی شي تاسو رکوډي کول دلته هم کوی شي دې سره اوریجنز ښکاري دا بدلېږي دلته نه
سټایل کې دا انر شیډو مطلب دنه دغه راولا مختلف دغه دی پکې انر شیډو انر ګرو امبیس سټروک ګلوز ریفلیکشن مطلب دا یو ریفلیکشن ورکول ریفلیکشن او ډراپ شو دا د دوه کې دا فرق دی ګوره انیبل ریفلیکشن صحیح شو دا د ښکاری دی تاسو دومره ونه کې لږ زیات راغلی دا ریفلیکشن شو صحیح شو دلته تاسو ریفلیکشن دا ډراپ شیډوز دلته هم تاسو چینج کوئ شي دا ګوره ډراپ شیډو دا اوس ډراپ شیډو شو انیبل ډراپ شیډو انیبل شو صحیح شو ریفلیکشن دا لاړ شو سو ریفلیکشن بند شو ډراپ شیډو پوزټی سایز اوس د تخکاری اوس لږ زیات شو نورم زیات شو دا سپریډ مطلب زیات دغه ولا ډیسټنټ دغه چې کوم ځای کې راولي دلته راولي خراولي انګل ولا چینج کی دا ټول داسې دي دا کټ کوم دي نه بس دا سټایل دی لیکلو سټایل اوس موږ دا وی چې دا بدل دا لیکلو سټایل نه نور چې کوم یو ستا خوښه هغه کې سلیکټ کا فلحال ځم دا پرې هم چې کوم بای ډیفالټ دا ما خوښه لغونه دې سکیل و چې لږ زیات کم دی هم ټول بس مطلب دا وکټ کوم کټ شو ټول مې سلیکټ کا بس کوم ټول سکیل بلګ زیات کا مې سکیل زیات کو یو کار دی دا وشو صحیح شو اوس دې خدا ستخکار مختلف شیزونه ښکاری دا اوس ګوري دا اوس مختلف ډیزاینونه کوم ډیزاین چې تاسو خوښي سره کم خوښي مختلف ډیزاینونه راځي پکې اوس دا ټول د څومره دي کنه ام دي ډیزاینونه راغستې یو لوګو جوړه کړی دا دغه شانتي تاسو هم کوي چې دا مختلف ډیزاینونه راوالي او خسته غو نظام لپاره لوګو برابر کې څنګه تاسو خوښي ها دی دا کلر شو دا شو نور به پاتې شي عدالت اوس راځي دا وسو شو دا فایل دی ګور سیف ایمیج ایز دا ما سیف ایمیج ایز والو د بډ سټاپ باندې سیف کوم دلته وته لیکم نیو فولډر کریټ کوم څه ورک ټریپل ا لوګو صحیح شو دله ما ورکو یوټیوب لوګو آیکن صحیح شو دا به کوم فایل کې سیف کی دا پرنٹ پی ان جی صحیح شو دغه موږ جی پی جی مشته گیف هم شته او بی ام پی دا فایل نوم شي اوس کوم ستا وغي زه په پی ان جی کې سیف کوم چې ترانسپیرنٹ بیک گراوند راشي مطلب ترانسپیرنٹ داسي ترانسپیرنٹ بیک گراوند صحیح شو دغه موږ سره د ټمپلیټ لایبرری هغه غزله واپس لا چې ختم شي کنه واپس به تا ټمپلیټس لاړ شي چې کومه پهلا ټمپلیټس صحیح شو دا ورته به اخر کې دا اوپن پروجیکټ چې مخکې سیف پروجیکټ ګوره پهله برته سیف پروجیکټ اوس مطلب دا دی کنه زم چې دا هم دغه شان سیف فایل پاتې شي د دې چې کوم خپل سیف فایل دی هغه دی .ai4 دا فایل دی زم چې دا هغه شان فایل ته 1 to 5 ورته ولیکل یو دوه دا په دې ما سیف دا د خپل سیف فایل لکه څنګه فوټوشاپ کې خپل سیف فایل چې پی ایچ ډي دغه شان دی الستریټر کې دا شان یو کې دا یو صحیح دا نه پس دا ما سیف کو دی فایل دا ما سیف کو دینه پس دې زه واپس دا ز کلوز کوم مطلب صحیح شو کلوز بند مې کو اوس واپس کولاوم ټریپل ای لوګو دا کټ کوم اوس واپس اچ کوم فایل ما سیف کړو او 1 to 5 باندې هغه ز کولاوم دا والا 1 to 5 دا ښکاري دا ګلاوي ما سره ګور ټریپل ای مال د سیف کړو ټریپل ای لوګو کې صحیح شو دا پی ان جی فایل شو دا هغه ما تم د څخه صحیح شو د دې سایز چې د 543 282 ها دا ګور 1 to 5 دا فایل زه کولاوم دا ما تم شانتي ایډیټیبل فایل کې راشي ګور ایډیټیبل فایل لکه ابل زه کولاوم هغه بل ایډیټیبل فایل نه وي هغه صرف ایمیج وي ها نه پس چې امپورټ مطلب زه یو شی امپورټ کوم یو پکچر وغیرہ وغیرہ دا ویډیو خو نه کیږي امیج پکې وګورم زه پکې دا ګور دا مې امپورټ کو دا امیج دا اوس به زه بیک بوزم سینډ ټو بیک دا مخامخ مې لا ټول لوګو رااله مطلب دا سم کوي شو دا پرنٹ کوم شي پرنٹ سیټ اپ هم جوړوي شي پکې څنګه تاسو له چا سره چې دغه لګیدلی پرنټر هغه بدی به دغه کیږي دا ایگزیټ شو دا ایډیټ دی نیو ټیکس مطلب چې کوم دا ټیکس نو نیو ټیکس پکې دا ولې دا موږ د څه کوي شو دا امیج به کټ کوم
نیو ټیکس مطلب زه اوس دلته نوی ټیکس راولم موږ ډایرکټ پرې بل دغه ماوس باندې هم کوی شو دا به دا ماوس باندې دا دلته نه موږ ټیکس ایډیټ کوی شو او دلته دا آپشن هم دی نیو شیپ مطلب دا نیو شیپ چې کوم دی دا هم پکې موږ کوی شو نیو ایمیج امپورټ موږ بل ځینې ایمیج هم دلته امپورټ کوی شو دا کنټرول زیګ انډو چې کوم دی دا ریډو دی کنټرول وای دی کاپي هم کېږي په دې باندې مطلب دا څه کاپي کې ایمیج آپشن دا چې دی د ایمیج سایز غټوي چې دا اوس چې 604 دی دا زیاتوم لږ 1000 شو and 400 I will go to 600 yeah 1000 کومه صحیح شو 72 300 dp ظاهر راولم صحیح شو زوم بل کم کوله ها دا شو دا ټیکس زه ختم کم دی نه چې دا لوګو پاتې شي دا به زه دلته هسې کم دا به زه سکیل اپ کم لږ صحیح شو اوس ښه ښکاري که نه اوس صحیح شو دا دلته نه موږ داسې کوی شو ها ایمیج آپشنز دا شو دا هیلپ دی چې کوم سبا نه پوهېږي نو هوم پیج باندې دی ډاونلوډ لیټس اورجن وغیره وغیره او همدا چې کوم دی همدا صحیح دی بل مه ډاونلوډ کوئ دا لږ سکیل کم دا لږ خپل ځای ته راولم صحیح اوس ما دا ښه ښکاري همالنه غوندې سکیل ډاون کړم صحیح شو اوس بالکل ښه شو اوس بالکل صحیح شو که نه هغه غوندې اپ کړم په منځ کې راشي اوس په منځ کې راغی دا به زه واپس سیف کړم یو ما ټریپل ای لوګو دا به ورکړم دا شو دویم هغه اول شو دا دویم شو صحیح شو همدغه شان استعمالوي شئ تاسو اسانه طریقه ده امید ساتم بور شوي به نه دا وګورئ دا زه اوس په یوټیوب چینل کې بیا پرېږدم چې څنګه خوند کوي که نه کوي edit icon upload images دا دویم ګورئ بالکل صحیح دی ډن به ووایم دا ګوره بدل شو زما لوګو بدله شو دا شان تاسو هم کوئ چې ښایسته ښایسته لوګو ځان له خپل ځان له جوړ کړئ یا خپل بل چا له جوړ کړئ دې پیسې وګټئ فریلانسینګ پرې وکړئ ښایسته ښایسته لوګو وي دا انشاءالله تاسو وګورئ مخکې چې کوم دی چې څه تپوس هم وي نو تپوس کولی شئ په کمنټ کې او بس نور څه خو نشته خاص مننه السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته